خال قصه خو بتا سوري دلی کی دیشی چرت درس نیم کی یا مانه یا بل چانه مشهوره قصه ده امام احمد امام نسائی ده روایت راوړه ده انس بن مالک رضی الله عنه وی مونږ یو پیر ناسو ده رسول صلی الله علیه وسلم سره په جمعات کی نو یغوی چې یطلع علیکم الان رجل من اهل الجنه په دې دروازه چې اوس کوم کس را ننوتو ولی ده به جنت ډېره عجیبه خبره ده یعنی سړی دنیا کې ګرځي او د هغه په باره کې دا زیر یو نبی یو رسول ورکی چې دا جنتی دی په دې کې یو انصارو کې یو کس را ننوتو او د دې ګیرې نه د اودس د اوبه څسی دی قد تعلق علیه فی یده الشمال او په دې ګس لاس کې خپل پیزار نیولی ناشنا د مؤمن منظر دی جومات ته را ننوځي او د ګیرې نه اوبه څاسي او پیزارو سره په ګس لاس کې دی و خلکو هغه ته وکتو چې دا دی سبا له بیا رسول صلی الله علیه وسلم وی وی په دې دروازه چې کوم کس را ننوځي دا به جنت دی فطلع ذلك الرجل اکه سړی بیا راغی او اکه شان راغی چرده مې کړه اوبه د ګیرې نه څسی دی او پیزارو سره په درېمه ورځ رسول صلی الله علیه وسلم بیا خبره وکړه فطلع ذلك الرجل اکه سړی په درېمه ورځ بیا راغی درې پیری او همدقه سړی راځي دا سړی چې کله پاڅېدو په دې درېم پیرو روان شو نو عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله عنه مجل ځوان صحابي و دی په ده پسې روان شو او ورته وي چې بس د پلار سره مې سجاخه راغلې ده ستا خواده راغلې نو که ته راله زی راکې یو زه به درسره وخت تېر کړم خو تېر ځه چې جنتي یو درې پیرې راښکاره شي دی به مؤمن له ځای نه ورکې کور کې اوس عبدالله بن عمر ته وګوره ښه څه لپاره تللی پیسې ته غواړي اعمال معلومي ده د هغوی ځوانان چې اوس زما ته ديسي ترقيم لوش وفي ذلك فليتنافس المتنافسون لك سنج دنيا ولا بيسو ولا وين نزور وركي جسم ده دي نزيات لغي وغدا وما تبي جي سيد نبي انس بن مالك ويج عبد الله بن عمر دريش بي دا غزر كدي دريش بي دا غبيتك كبروت او بس دا غسر بكينا استو پاسيدو خوی یعنی سه خاص عبادت ولو نرید خاص چی کل صحابه کرام وی نو پوش بیا یا خاص دانی تی زمان در دقا تیواری جیر منزی کسو نکوا یا تلاوتی نکوا خاص مطلب دا گوی پا دور کی دا تاجود عام دی تلاوت عام دی چه خاص وی مطلب اگده تاجود اگده قراتونه دا د اوس خاص عبادت یعنی داسې خاص عبادت نه کوو څنګه چې موږ کولو دقې شان هغه موږ کول وي درې شپې چې کله تېرې شوې نو عبدالله بن عمر وایي چې نږدې و چې ما ته د ده د عمل یعنی معمولي ښکاره شوی و د دې چې کوم عمل کې چې ده نه خو زه ښیمه بیا ورته ووایي چې پلانیا هېڅ زما او زما د پلار منځ کې څه مسله نه وه خو ما داسې د رسول صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي وو چې جنتي به راځي او ته درې پیرې راغلې نزرا لما جستا دا عمل وينم فأقتدي به نجستا بدي عمل بس روانش هو فلم أرك تعمل كثيرا كثير عمل وما تقديش دير عمل كذا هو منك فما الذي بلغ بك ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وده ده مقام تتسنجر سيدري ده كم مقام جي رسول صلى الله عليه وسلم ذكرك وی ما ته وی چې ما هو الا ما رايت من کې څه خاص نشته دغه سړي ته سجدا وري د الله بندګان دي دا چې یو سړي ته وي ته جنتي زم بوه کې جنتي پرې چې ورو ته وي چې رسته د دوه رکعاته موږ ډېر مزیدار دي د سره بیا خبرې څوک نشي کولی او چې معمولی کچرته د شپې تهجد لره پاسې دا ټول دنیا ته کافر ښکاري ولا تمره ته ځان تقوا دار ښکاري کبل یو مؤمن ولید چې تاګه تجدید لپاره نشي د بده بده منافقت ټاپی ولګي او بس دا یو
دروغ جندي او دادو كباز هغه مؤمنان دي سي چيلي وسلي دنيا كي دو جنتي دي او ديو ما سره سنشتي دغه سوتا چي سوري دي. فلما وليت دعاني جكل زو روان شم بيره تاوازك وي دغه سري سجي تاولي دو يو بل كار دي هغه مي ذهن تراني يموت يجساوي غير أني لا أجد لتوكلوك أو دزرقو وتوكلوك ها غير أني لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا ولا أحسد أحدا على خير أعطاه الله إياه اللاتي يقبل يوبندل خير وركري جنا نزيد هيتشا سرباغي حسد او نچاته په دې زړه کې سبوغ زو کینه ساتم عبد الله بن عمرو ته سوي وز دا ګوره دا اوس مخامخ عبد الله بن عمرو دی هغه ځوان صحابي چې رسول صلی الله علیه وسلم د دې صفت کړې هغه وتی هی التي لا نوتی خخانو دغه خو بیا موږ نشو کولی دا به ته بلې درجې ته رسېدلی یعنې دا سړی چې د درې ورځې دته دا زیری میلاویږي او دا فضیلت د څه د لاسه ها؟ زي صفاتي عبد الله بن عمرو تسوي دا كار سدي دا كار ويجراندي زي صفاتي فمامولي مامولي خبرو باني سوق زي نر قد ورد كي دي چانه